اول خپل ژبه پس د نورې ژبې بې بنیاده عمارت خو سمون نه کا. ته هر څه کولی شي که چېرته تا خپل ذهن جوړ کړو. ستا د خوبونو ایکسپایري ډیټ نشته، ته اوږد ساه واخله او دوباره کوشش وکړه. د ستمبر په 14 نیټه کال 2013 رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د ملګرو عادل ارمان او حضرت بلال لوهار په کوششونو سره وجود کې راغلی ده. په سوات کې د دومره معیاري ټولنو باوجود د دې ټولنې ضرورت څنګه پیښ شو؟ که مونږ ګورو زمونږ په ادبي ټولنو کې مشران او ځوانان په ګډه کار کوي. چېرته چې کشران ملګري خپل اظهار د مشرانو د عزت په وجه په سمه توګه نشي کولی. د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د جوړولو لوی مقصد هم دغه و چې ځوانان ملګري د پښتو ادب د زده کړې دپاره او د مورنۍ ژبې د پرمختګ دپاره د خپل صلاحیتونو اظهار په خلاص مټو کړي. هم دغه وجه ده چې تر ننه پورې دغه ټولنه کې هم عمره ملګري ناستې کوي او د پښتو ادب دپاره خپل کار مخ په وړاندې وړي. دلته سوال دا راپورته کیږي چې یوازې همزولي ملګري ولې؟ د مشرانو استادانو سره ناسته خو هم پکار ده چې د هغوی د فکر نه رڼا واغستلی شي. نو د دغه سوال جواب دا دی چې زمونږ ملګري زیاتره انفرادي طور د مشرانو سره وخت په وخت ناستې کوي. د دې ترڅنګ زمونږ د ټولنې چې څومره هم هلې ځلې وي هغه د مشرانو استادانو په صلاح او مشوره کیږي. مونږ همیشه ټولنې ته هغه خبره وړاندې کړې ده کومه چې د مشرانو په صلاح شوې وي. بس فرق صرف دومره دی چې په هغه وخت مشران حاضر نه وي. وړاندې د دې نه چې تاسو د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د 4 کلن سفر نه خبر کړو. اول درته دا ښایو چې رڼا پښتو ادبي ټولنه سوات خپلې هلې ځلې په کومه طریقه کوي. رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات په میاشت کې 2 اجلاسونه رابلي. په یو اجلاس کې د ټولنې ملګري علمي لیکچر ورکوي او په دویم اجلاس کې د ټولنې په پرمختګ د ملګرو په اتفاق اوسېدو او د دې ترڅنګ په کوم لوی پروګرام مشاورت کوي. 4 کلن سفر د سپتمبر په 14 نیټه کال 2013 د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات اولنی اجلاس شوی په کوم کې چې د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات بنیاد ایښودی شوی. دغه اجلاس د عادل ارمان په صدارت کې شوی. دغه اجلاس کې د ټولنې د یو کال دپاره کابینه منتخب شوه چې عادل ارمان صدر او حضرت بلال لوهار ستر سکتر ټاکلی شوي. دغه اجلاس کې خواوشا 14 ملګرو برخه اخیستې وه. دغه اجلاس کې ښاغلي نوشاد کیمور چې د باجوړ سیمې سره تعلق ساتي هغوی هم شرکت کړی. دې ځای نه پس رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات خپل ادبي سفر پیل کړو او تر ننه د خدای پاک شکر دی لا دوامدار دی. د محمد ګل منصور صاحب د کتاب مخکتنه د دسمبر په 21 نیټه کال 2013 د هفتې په ورځ ماسپښین 2 بجې په ډاکټر عبدالقدیر خان سکول سیسټم فیض آباد کې رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د ښاغلي محمد ګل منصور د کتاب کافر جانان د مخکتنې دستوره کړې وه. د دغې دستورې صدارت ارواخات عبدالرحیم روغاني بابا کو او د مشر میلمه په څوکۍ د پاکستان مسلم لیگ نما حاجی ارشاد علي ناست و. دغه دستوره کې د پښتو ادب استادانو سره سره عام ولس هم په لویه برخه ګډون کړی. د عادل ارمان د کتاب قسم مخکتنه د مارچ په 10 نیټه کال 2019 د اتوار په ورځ رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د ښاغلي عادل ارمان د کتاب قسم د مخکتنې دستوره کړې وه. د دغه دستورې صدارت څوکۍ خدای بخلي عبدالرحیم روغاني بابا سنبال کړې وه. د مشر میلمه په حیث ابراهیم دیولی صاحب په دغه دستوره کې شرکت کړی و. دغه دستوره کې د سوات، بونیر، دیر، پیښور او برې پښتونخوا ملګرو په لوی کچ ګډون کړی. د سپرلي مشاعره د اپریل په 19 نیټه کال 2020 رڼا پښتو ادبي ټولنه سوات د سپرلي مشاعره په نوم یوه لویه مشاعره را جوړه کړې وه. د دغې مشاعرې صدارت د بونیر د سیمې پیژندلي شاعر منیر بونیري کولو او د مشر میلمه په څوکۍ محترم فیض علي خان فیض صاحب ناست و. دغه مشاعره کې خواوشا 50 شاعرانو خپل کلامونه شریک کړي او دغه مشاعره کې عام ولس هم په ګڼ شمېر برخه اخیستې وه. د ضمیر خان ضمیر د کتاب مخکتنه د اګست په 14 نیټه کال 2019 په حدود حال سوات کې د ضمیر خان ضمیر د کتاب د ورکو لارو مسافر یاره د مخکتنې دستوره رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات را جوړه کړې وه. دغه دستورې صدارت د سوات د
د سیمې استاد شاعر محترم حنیف قیس صاحب کو او د مشر میلمه په څوکۍ حاجي نثار صاحب ناستو. دغه دستوره کې د سوات نه بهر هم په لوی کچ خلکو ګډون کړی. د عادل سدابهار د کتاب د مخکتنې دستوره د مارچ په اوله نیټه کال 2000 د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د سیوري د لاندې عادل سدابهار د کتاب ققنس د مخکتنې دستوره ترسره شوې وه. د دغې دستورې مشر میلمه محترم حنیف قیس صاحب او د صدارت په څوکۍ د سوات تاریخي ښوونځي جانزیب کالج د پښتو څانګې چیرمین محترم عطاء الرحمن عطا صاحب ناستو. کلیزه مشاعره او حلف برداري د سپتمبر په 15مه نیټه کال 2021 په ابدالي سکول کې د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د سیوري لاندې کلیزه مشاعره او د حلف بردارۍ دستوره ترسره شوې وه. د دغې دستورې صدارت ارواخات شمس الاقبال شمس صاحب کو او د مشر میلمه په حیث محترم حنیف قیس صاحب خپل څوکۍ سنبال کړې وه. د منتخب کابینې نه حلف د استاد شاعر احسان یوسفزی په مشرۍ کې اغوستی شوی و. دغه مشاعره کې خوا او شا 30 شاعرانو خپل کلامونه اورولي وو. د عرفتابان د کتاب د مخکتنې دستوره د مارچ په 3مه نیټه کال 2023 د عرفتابان د کتاب ما درته ډېر څه ویښو د مخکتنې دستوره رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د سیوري د لاندې ترسره شوې وه. د دغې دستورې صدارت مو عطاء الرحمن عطا صاحب او د دغې دستورې مشر میلمه د عوامي نیشنل ګوند رهنما ظهور احمد صاحب. دغه دستوره کې د سوات بونیر دیر شانګلې پیښور او د افغانستان ملګرو هم شرکت کړی. رڼا پښتو ادبي ټولنه سوات خپل فریاد او یو څو ګیلې کوي. د 4 کلن سفر کې داسې وخت هم راغلی دی چې زموږ د اجلاس لپاره د ناستې ځای نه و. موږ خپل یو اجلاس د سیند په غاړه هم کړی دی، خو ملګرو ته کله دغه احساس نه دی ورکړی چې د سیند په غاړه اجلاس زموږ مجبوري ده، بلکې ملګري دغه اجلاس ته په دغه نیت بللی شوي وو چې دلته به د سیند د روانو اوبو او د یخې هوا نه خوند واخلو. خو د یو شخصیت د خولې خبره ده چې که حالات ته هر څومره دباو کی، خو ته مه پرېږده هغه څه چې ته جوړول یا کول غواړې، نه چې تا منع کی د خپل کار نه. نن شکر الحمدلله رڼا پښتو ادبي ټولنه سوات خپل دفتر لري چرته چې په سړه سینه خپلې هلې ځلې کوي. په دې 4 کلن سفر کې د مختلفو خلکو لخوا وخت په وخت په قسم طریقو تر رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات ته ملګرو حوصله شکني شوې ده. خو غره د اباسین مخې ته څه شی دی یاره، دا وړې وړې خبرې دي. دغه رنګ ملګرو هیڅ ته چا پروا نه ده کړې، خپل ذمواري په خلاص مټ ترسره کړې ده. ما خو وې چې نابینا به پرې بنا کړم، د تعلیم خو سترګور راته کړه. په ډېرې بخښنې سره د پښتو ادب لوی استادانو زموږ ملګري ذهني ټارچر کړي، چونکې زموږ ملګري ټول نوي ځوانان دي، نو د میسج د لارې ته په مختلفو وختونو مختلف قسم ډیمانډز کړي دي. موږ ته هغه وخت هم یاد دی چې د یو اجلاس لپاره موږ یو ملګري ته لیکچر حواله کړو، نو هغه د یو استاد نه د میسج د لارې پوښتنه وکړه. هغه ورته هغه څه وویل چې دلته د لیکلو یا تاسو ته په وړاندې کولو زما ګوتې او ضمیر ماته اجازت نه راکوي. د پای ټکي نن د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات 4 کاله پوره شو. د لوی خدای شکر دی ټولنه ستاسو د سپېڅلي مشرانو په داد او ډاډ په خپلو پښو ولاړه ده. رڼا پښتو ادبي ټولنه سوات د ټولو مشرانو، همزولو او کشرانو په خصوصي توګه د سوات د ادب د استادانو مننه کوي چې وخت په وخت ټولنې ته ښې مشورې، نیک خواهشات، لارښودنه، داد او ډاډ ورکړي دي. خدای دې زموږ دغه مشرانو په ژوند کې برکت واچوي چې هم د تیر په څیر د پښتو ادب دپاره کار کوي او موږ د هغوی د فکر نه رڼا اخلو. د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د کال 2021 او 2022 منتخب موجوده کابینه صدر اسامه مقصد، ستر سکتر عادل ارمان، رابطه سکتر جواد همدرد، فنان سکتر بریال باچا، اصلاحی سکتر اماد الله اماد، سوشل میډیا سکتر عارف تابان. زری شي چې رڼا ترسي لمر ترسي، ستوري د سختو نه تیریږي چې سحر ترسي. راقم الحروف اسامه مقصد، صدر رڼا پښتو ادبي ټولنه.